خیبر پختونخوا د لکې مروت په خوره باندې موجود یو پرنده پولیس ولا طرف نه د زوی کایوا د امن په نوم باندې در نقشنه ولیدو چې دغه ته د پختونخوا د مختلفه ازلې نه پولیس ولا ملګری راغلي دي سپینې خطه شه سره د وصله او د زوی کا په امن در نه شه شرکت کړه. زما نام خالد رحمان دا په پولیس کانسټیبل یم. صحیح موږ به د خپلو افسرانو ته او د خلکو ته به مزاری کولې د مشرانو ته به مزاری کولې چې مشرانو ای افسرانو موږ پولیس دې شي ته مجبور وو. صحیح دا زوی کا ډېرې مختلف خلک نه مطلب په نیمې نه زیات خلک زه داسې وینم چې د هغې سره وصله دو انشاءالله دا نیمه نه زیات پولیس ته انشاءالله دا پولیس ولا دی انشاءالله دا پولیس ته لکیا بنوړي خان او ټانګ او کارک دا پولیس ته انشاءالله. اچھا دا پولیس شرکت کړه ده تاسو مطالبه څه دو؟ موږ مطالبه غټه ایجنټه دادا چې کوم موږ په ضلع چې د آرمی پرتا ده دا موږ ته امن راکولو چې مکمل طور پر ناکام دا نو دو ته پکار ده چې دوی موږ ضلع نه اوزي موږ ته د خپل ضلع پرېږدي درې میاشتې موږ ورکړې وې چې ته دا درې میاشتې موږ ته د خپل ضلع پرېږدوه د موږ عوام موږ پولیس کا امن نه راوسته بیا ته راځه دا ضلع بیا ته یا موږ به بیا درو موږ به مقدر یافته چا بیا که پنجاب ته مولا موږ به بیا جو درې میاشتې چې امن را نه زی بیا د موږ ته کچولی را چې چې دای باندې کې کړه ضلع غواړي موږ جو بلی ضلع ته صبح ته جو. خالد بھائی کده مطالبه دې منل نه یا سیریس به در نه جری وي در نه دوره پورې جاری دوره پورې به جاری شو پر دا ایجنډا نه منل اصله پلان بی میں صدا پلان بی به ایغا بعد پتہ لگے ان شاء الله دا پلان بی دا سره چې غزا بعد پټیو سسټم ما جوړ مړ خپل ټیمان مړ خپل ټیمان جوړ کړی دی پولیسو او سیو چې مړ کړی دی کوم نه افسرانو هر چا بغیر مړ جوړ کړی دی ټیمان مړ جوړ کړی دی ان شاء الله چې امن به داسې په طریقې چې تر اولو چې مش خو درې مې اسه ودښه ولې دی چې ان شاء الله چې پافتې چې به تر اولو دوره تیز دوره تیز سسٹم ما ورته جوړ کړا صحیح پرین ته بیان موار وې د مشرونو ته د یو خوښ کړو چې یاره مش مشرون وستا ار نه منا قدر احترام ملري خو به دغه زوی شه مشري چې کیمه د پولیس کوي دا مور د ویل دي چې دالته مشري نه مور د خپل افسرانو منو جی جی او نه دې دې سیاسي خلکو نه د مور سپایانو مشري دا ان شاء الله لا پوره همدا ان شاء الله دور پوره به موږ دای جنډه مونږ نه سره نه په دې 10 کلا کیو لا کچرنګ چې په کلمې کلا کیو په دې مننه مننه الکی مروت په خوره باندې په سپینه خطر شه پولیس ملګری طرف نه پرین نه دار نه جاری دو تو څه کتای شي خیبر پختونخوا د مختلفه ازلا پولیس سکیم د اغه اتر درې می سره د وصله و د زوی کا په د امن دار نه شه شرکت کای هه مختلفه قوم مشورون و عوام چې کیم دی یغه د دغه در نه حمایت کو د زوی کا باقاعده پرین نه دار نه جاری دو پرین چې کیم پولیس افسرون تو سره غلی شپې کوشش وکو سر اسی در تا ویل دوستا پی دورا بلا کوچی شنو کړی دی چې شکر الحمدلله مش خو بیش شپته را کړی دا او ان شاء الله چې دو بیش ته را کړی دا سی در تا ویل سر سکس در خپل بلا بلا واسه کوم دوا وډونه شای سری دی شوکات سه چو ولخت ورغلی او خاص تا په کلو خلکو شو رېدل مش ته ادا ویل چې تاسو د خپل ایجنډې نه واړی رو مش ته خبره دال دال اړول چې تاسو ته بداسي او کو اصله بداسي در کو او اپریشن او کو خپل بیا او کو آرمی باندې اشتر ادا سی خو لاکه دو مور نه ټال مټول کار اخستو مور په ایجنډې باندې نه راتل مور له خپل ایجنډې نه خطا تو وګړه چې میش د مطالبه دوه به دې ست ویل بیا دې ویل چې دوه مشته خواسونه کول مور ته ویل چې مشته خواسونه ما کول دا مور سوال جواب مشته لېغه نه راو ورسو ور آرمی والے ته ورسو مشته لېغه نه جواب راو دو بیا مشته بار بار راځم مور خپل ایجنټ نه نه اوړو دا هم افسران دي چې اشکران سری یا راځي یا مور سی ورناړه وای صحیح مننه مننه قدر منه دی چې دغه دارنی چې کیم لیډینګ دا دغه وبا قاعده پولیس ول کای تو سی وی نیه پدنن دوا ما ورز دو مختلف ازلا چې کیم پولیس تا مشرون دی عوام دی ا شرکت کا عدد درنا او دغه حالات کتمشتو سه بظاهر وینی د سبل طرف تر وندی.